مفتي صاحب او دا خو راتوي تاسو د اجلاس نشو د اجلاس ایجنډا سوا او په دې اجلاس کې چا شرکت کړو د بسم الله الرحمن الرحیم د دې اجلاس ایجنډا خو دوه درې ایجنډې وي د پندس په حواله سره او دا رنګې د فلسطین د مسلمانانو سره د یک جهته په حواله سره په مقبرو کې چې کوم بیجا تجاوزات دی او قبضې دي دا غي په حواله سره خبرې ترې وکړي او دغه شانته د ناظمانو د معطلې خبرې ترې دا غي حواله سره خبرې ترې شي بازیا افیسرز پدې کې دغه کړی دی ایس سی بم راغلی او زمونږ د لوکل ګورنمنت دغه چې کوم دی ایډی سیب دغه نمائنده راغلی او دو سلور نو ملګری نور راغلی اجلاس ماشاءالله په ډېر ښه دغه سره وشو او د ټولو پاټو ملګری پکې راغلی او خبرې ترې پکې وشولې امید ده چې سمراور به ان شاء الله مفتي صاحب دا راتوي دا دا یو سره زمکم د اجلاس شی خو هغه اجلاس بیا پاد شو هغه مین وجه سو یو خو لوی خبره دا و چې د جمعې مبارکه ورځ و نو ملګرو اکثر زیات د دغه وجه نه نو راغلي او دوی خبره پکې دا و چې بعضی ملګرو دا سو چې هغه سم دغه و کچې رمنګ ته اطلاعګان پور نه دي شي خو دغه اطلاعګانو د نه وجه نه هم مطلب ده هغه بعضی نو راغلي او دریم خبر پکې دا راتلل به ملګری خو منګه د اجلاس ځکه په وخت باندې دا که چې چونکه جمعه مونږ را روانو نو موږ کوس ملګری لټ راځي او بیا د جمعه مونږ نه پکې متاثر کیږي نو دغه وجه موږ ګل راځي ته د اجلاس واړو تقریبا تدریو کنا یا ته دوه کنا د اجلاسونه کیږي څومره مسلې د ناظمانو سیبانو هغه دی کې وشولې خو لا یو مسله د وسه پورې پکې حل نشوله او دا خو زموږ د ګورنمنت کار دی او مسلې چې نه حل کیږي زوای زموږ د چا تاثیر چار سدی نه دی د ټول کې پی کې دی دغه د پاره موږ په 19 تاریخ باندې ان شاء الله اون د یوم سیاحه دا کړی دا اعلان کړی دی هغه د پاره ټول چرمنان د کی پی کې او ویلج او د تحصیلونو میر چرمن دا بارازی پېښور ته او په غټه سطح باندې به ان شاء الله یو مسیا مناو کوي ایکسین سپ کې وږي اوس په ایکسین سپ زمونږ نو هغه به ان شاء الله راغوړ مستقیل کوم د سیویګیز ډیپارټمنټ هغه اوس دا دوه مېن ګیس او د بجلې والا په باره کې دا خبر وشول چې د ایکسینیان به دواړه ایکسین سپ به موږ راغوړ د بجلې والا مو د سویګیس والا او بیا به د خپل ممبران راغوړ ان شاء الله خبرې به سره ډایرک بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم راشد حسین دی او زه د عوامي نېشنل پارټي د ټیکټ باندې چیرمن منتخب شوی ما او تعلق مې دی د ام سی 4 عمر آباد 11 سره تاسو د اجلاس حواله سره خبر وکړه نو اجلاسونه خو تیر د دوو کالو نه کیږي راځو منګه د کلی د علاقې هر یو چیرمن چې کم دی هغه راځي دلته مسله بیانوي خو لا بده مرغ دلته چې کم زمنګ سرکاري اهلکار دي کم مشران دي د ادارو ناغوي خو دلته په اجلاس کې عدم دلچسپي وي اول خو راځي نه خو کرام شونه هغه به سره په فارمیلیټي پورا کولو لراځي دلته منګه عموما چې کم اجلاس هم شوی دی نه یو اجلاس به هم داسې نه تیر چې پای کې موږ د وابډا یا د ګیس یا د صفای حواله سره یو مرګری خبره نه کړي نن مو پکې هر یو مرګری چې پاسې ده نو لوډ شیډینګ او د ګیس او د بجلی هر یو مرګری د ګیس بجلی لوډ شیډینګ ګیس بجلی لوډ شیډینګ دا خبره بار بار ریپیټ کیده خو بدقسمته نه دلته زمنګ چې کم لیډرشپ ته په تحصیل سطح باندې اغوی کمزوري ده د چیرمنانو وسرم د ما خو ته سم ویل چې بهر روز دلته هم دلته ولا کسان خوخ کې چې 15 کسان د ګیز دفتر ته لاړ شي 15 کسان د وابډې دفتر ته لاړ شي 15 کسان نادرا ته لاړ شي مې دلته تقریبا لګبګ د وخت کې 50 15 50 یا شپې ته ممبران د تحصیل کونسل ناشتي نو مې دلته دا تقسیم کړو لس ټیم ته جوړ کا او په دې لس دفتر ورو لګنو کم سے کم په دوی بسنه سره پرېشر بیلډ شي خو زمانه د خیال چې دغه بس وشي او تاسو دا ته پوښو کې چیرې سره کاری څومره کسان راځي نو نن دا واټر مینجمنت نه کس راغلو دا اے سی سیب زموږ راغلو دا پاپولیشن راغلو نور یو څو ادارې داسې وي د پولیس ډیپارټمنټ نه یو مرګ راغلو حکم چې زمونږه د عوامو مسلو سره تړلې ادارې دي لکه خاص کر ګیس او یا بجلی والا داغه وابډې والا دا سیبان ناراضي په دې دوو کالو کې چې زمونږ هر څومره اجلاسونه شوي دي یو اجلاس کوم چرته د سوی ګیس یا د وابډې یو اهلکاروم نمائندګي نه کړي زوس نه پوهې کما چې دا زمونږه د تحصیل لیډرشپ چې کوم زمونږه د ادارې کمزوري ده کو زمونږ کمزوري ده کو د عوامو کمزوري ده زبدا سویم چې دا زمونږ د ټولو کمزوري ده ځکه چې اول ز پخپل سر لال شمه ال ټیکسین اس ډي او دوی سره کینم بحث مباحثه کو مینت زارې وتو کو نو سنا سر ریلیف پخپل سر ملو شي خود دلته نه کومه زمونږه یونټي پکار دا غني دلته دنم په اجلاس کې نن مونږه دا مسلې بیان کړی چې زمونږه د تحصیل لیډرشپ
چکم دې زمونږ تعظیم تحصیل ناظم الاسم اغل پکارداري چیرې دو کی نو د جمعیت العلماء اسلام یو چیرمن پاسې د بجای د دې چې ویلې وچاو پکارداري چې دا مشر دې دار تحصیل مشر دې او دل دا پکار دي چې دا مسلې حل کی الټه زمونږ په نورو چیرمنانو چې دا نورو پارتو سره تعلق ساته پاغه باندې تنقید وکاو او دا غي په مشرانو دا غي په لیډرشپ باندې چې کم صوبایي یا فدرل مرکزی مشران دي دا پارتو پاغه باندې تنقید وکاو چې سٹاف لانی ناظم کله سره کړی دیو سٹاف لانی ناظم کله سره کړی نو چې کله زمونږ په هاوس کې داسې زونه وي نو موږ به هم دغه سه ناکام یو او اس کله د ادارې نه خپل حق نشو غشه تاسو یو خبره بل وکړه چې را دغه نه پټ پنا دا میډیا نه نو دا زمونږ یو مرګره دی د اوتمانزو ویلج کونسل چیرمن دی هغه دا خبره باقاعده په جا روکړه چیرې تاسو اجلاس راغوستنو په کارداري چې 400 نیوز تم پکې ویلې وزګه چې دا 400 په سر ته یو واحد نمائنده نیوز چینل دی چې دوی اخبار هم چلی نو دوی وته جواب دو چیرې مونږ خدا دی کاپی را سره دو مونږه وتا کړی دی نو دا به تاسو ته پته چې تاسو تایید کوي که تردید کوي چې تاسو ته ویلې شوي او تاسو نه راغلي دغه د منس خبره ده خو هغوی ویل چې مونږ ویلې دي باقي دا د میډیا مرګرو نه هم زه ګیله کوم ټول میډیا مرګرو نه ځکه چې خیر دی څه کمزوری د ټی ایم ای او د منتظمین هم دي خو څه کمزوری د میډیا والا هم دي چې زمونږ د نن اجلاس له صرف دوه مرګری د میډیا راغلي دي یو پرایویټ براشي لکه چې چاته دوی وای ناغوي براشي لکه استاد چاته وای ناو کې ناغه بده ځنه خو زنه ناغوي خدا سټېټمنټ دی چې مونږ ټولو ته ویلي دي کم چې د بی پی ایس ایف دی هغه باقاعده هغه کاپیا نه خولې چې مونږ ټولو ته ویلي دي مونږ ته نه دی راغلي چې ښه بس دا غوس دا دنه نه کنفرم کول پکاري چې ولې چې څه مسله پکې وسه پورې خل شولا قسمه پډاګه شو قسمه پکې خل شولې پډاګه خود کلی هر یو مسله الحمدلله چې چیرمن راضي ناغه ځان سره سلور باندې مسلې لیکلې وروړي بیا زم کولې شمزه یو عام سړی چې به زم ويم چې دا مسله اول جزرات لم اول جزرات لم نو ما ځان سره دو پانې مسلې لیکلې وروړي وي او هغه کډيري مسلې داسې وي چې هغه جرنل وي نو زمانه مخ کې نورو چیرمنان ویلم وي خو مسله پکې یو هم تر اوسه پورې حل نشوه که چې هغه لیکل باندې ټیم ځای شو هغه پانې باندې ټیم ځای شو حل نشول یو مسله پکې ما ته نخ کاری چې حل شي یو اكو د ایجوکیشن حواله سره صرف یو مسله باندې سنا سامل شي هغه هم دا چې زمونږ د لارو کوڅو د صفای خبره پکې وکړو ټی ایم ای والا یو ټی ایم ای والا سنا ستیز شي زه د ټی ایم ای چکم زمونږ د سینټیشنری ورکرز دی زه دا غوښتنه کوم چې زمونږ د چیرمنانو یا د ممبرانو په یو میسج باندې سپارټ تزی ولته صفایان کېږي دغه نه علاوه زه د مرګری ته خواس کوم چې دا کیمرا لګ اخوا د دفتر مین بلډینګ ته واړی چې د ما د ټی ایم ای د 400 خدا حل دی چې په دې باندې د 13 دوو کالونو د پاکستان جنډه نشته دی ایون په 14 اگست کې په دې باندې جنډه نه لګیدلې نو چې زما د ټی ایم ای د قحال وی چې په دفتر باندې د کوم جنډه چې لګیدلې زما په خیال دا کشمیر دا نو د کشمیر جنډه لګیدې چې زه داغه تردید نه کوم چې ولې لګولې دا خو د ټی ایم ای خپل جنډه چې کوم وی غم نشته دی د پاکستان جنډه بره پکار ده ناغم نشته زمونږ د ټی ایم خپل د قحال دی نو ناظم صاحب تاسو خپل ډی ای ډی دلته خبره برابر شي خو د عوامو په دې اجلاس کې په دې اجلاس کې د عوامو دلته چې کم ډی ای ټی ای ډی کو برابرۍ کې نو په څه برابر شو تر اوسه پورې خو د ما یو چوانې نه دلی دلی لکه چې تاسو په سو میچ تا خو لکه چې تاسو څوک راشي د اغه ټی ایم والا اغه چیک اغه پینا اغه کم چې باندې یو خو سي خو د عوامو یو مسله یو کپ چې تقریبا ټولو مرګر اوس کله دا او چا به دوه بیسکټه خوړلې ما یو خوړلې ده د کدی یو مسله حل نشو نو دغه یو کپ چې او یو بیسکټ دغه لراغلوم ټیم می تیر ک مسلې می کې خو دې امید ته ساتو چې حل به کی امید ته ساتو کله کې خل شولې تر اوسه پور خو یم نه حل ما خو تاسو ته وې دې جز کې سوال دا مسله غل شي د بو کې نه خل کې بده کې خل دنیا په امید خوړې شي مونږ به وایو چې زه کې دې شي بده کې خو دا سړی ښکاری لازم زړه سره خپل په جنگلو کې بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم کاشف صاحب جان دې د وی سی میرآباد بدلی چیرمن ایم د ان پی نه ناظم صاحب چې څنګه خبر وکړ بس زه پکې صرف دا یو خبر کوم چې مونږ دلته مخې توسي او دوه مسلې کې هو دي او ښکارم وتوم وی چې یقین مې نه دي چې دا به وشي چې هغه کې یو تاسو تم دغه کې راولم نوټس کې چې یو مسله دا ده چې پاشم خان کلی کې جی جی پی ایس سکول دی اشم خان کلی کې هغه کې یو میډم د زینت بیبي چې هغه ماشوم وای ټکی ماشومان سکول نو باسي او هغه د زوړ 400 بازار دا او راځي دون لري دا
ترانسفر د پاره دا یو مسله و دویمه دا و چې مونږ هنوی تانه و دا راوستو د دغه باره کې چې ترانسفورمر تخپل کلو کې کسانو ته و چې ترانسفورمر ته زنجیر او ویلډ او کیه فارغ کې یو ترانسفورمر بیا پټ شو لګوخه کیږي پاره کې د مونږ مرګرو پولیس و دا راغله لګوي وځ دی کې استاد سو ناظم سه موجود و زه یاد ولم هغه تاسو ته نه دی چې ویلډو کې یا زنجیر وته واچوي نو زه غوې ته دا ویل غواړم چې 8 بجې بجلی لاړ شي د شپې او په سبا 11 بجې بجلی راځي نو تا خو تاسو موکا ورکوي وابډي والا او ټول سرکاري محکمه به زیاد کم چې دا خو تاسو موکا ورکوي چې ترانسفورمر پټ کې خو زما بیا م یقین نشته څنګه تاسو ته راشد ناظم سه بووي چې اوس وسه مسله نه دخل شوی نو موږ نن خپل دوه درې مسلې کې خو د مخې ته چې کوم تاسو ته بیان کړو په دې زموږ سره یقین نشته چې خل به شو خو یې هم دې مخې ته لکه څنګه ټیم ځای شي وسه شي واغه مسلې په خپل باندې زبانی دي بالکل جی بل تاسو د میډیا حواله سره خبره ده نو څنګه چې راشد به وي چې غوې دن نه باقاعده کافی ده دی خو له چې دوی ته موږ وینا کړې ده په دې کې رومبه خبر تاسو د میډیا زموږ راشد بھائی مکر جنید بھائی مکر چې د 400 نیوز والا په کې نشته نو غوي چې موږ وته کړې ده خو غوي را نغدل دک خبر ده بسم الله الرحمن الرحیم زمانم احمد زیب دی او زه د عوامي نېشنل پارټي ناظم ام د عثمانزو ویلج کونسل پر چخیل څنګه چې تا ته پوسوکړو چې د دین مخکم یو اجلاس شو بالکل زمنګه د جمعه پرز باندې دلته اجلاسو خو په هغه کې چې کم دین او زمنګا چې کم دلته ناظمان صاحبان یا سونه ممبران دي د هاوس دا غي د کم راتلو په وجه باندې غ اجلاس ملتوي شو اصل کې خبر دا د نن بیا اجلاس شو او یو سو خبرې مخې ته کې خو دي شوې چیرې په دې باندې ونن دلته ایجنډا ده نو پاغي کې چې کومې خبرې دلته من کېږي د ایجنډې حواله سره دا د تیر دوه کالونو دا منګ لګیا یو رازو اجلاسونه دي شروع وي او شی بس کدا وې ما چې دلته پیټي مې چې کوم دی ځای کې دا سونه خرچو کې او په ډبل یا په ټریپل یا والی خپل ټی ایډی په کې و شو هغه مسله خل نشي خپل ټی ایډی او کې او خپل چې س ازيري دا خپل پار ملټي دا غو پوره کی باقی ترنن وخت پورې ما سره دای دا خپل نور کلی کولاړ دي دا ناظمان صاحبان دي منګه اوسه پورې دلته داسې یو مسلم اون لیدا چې منګه په دې اجلاس کې بیان کړی او هغه باندې فوري کار شي یو هغه سر ته رسیدلی بس هاسي یو پارملټی دا راشي اجلاس شي دلته هر سړی چغي سوري وخی چې دا پلانې مسله دا پلانې کار دا داسې دا داسې خو یو کار تر اوسه پورې نه دی شوی نو زما په خیال خدا د ټولو نه د دې چې دا سونه نقصان دی نو دا زما په خیال زه خو د خپل ناظم علاج زمنګ کوم دا تحصیل ناظم دی زه خو د ټولو نه زیاته ګیله په دې کې را دینه کوم ځکه چې دا دلته زمنګ مشر دی دی ناستي په کار دا چې دلته منګه د خپل کلو د خپل ویلیج کونسل او خپل علاقو یو مسله دلته وروړو د ته مخې ته کیدو چې فوري په دې کار کوي خدا بد قسمت نه زب دا ما چې دلته صرف زمنګ د خلی خبرې اغا دلته من وکو اوغه په هوا کې لاړ شي او بیا په چکم دینو اس قسمه کار اون شي نو زیات تر خلک چې دا ناراضي دا په دې چیر ار سی بخپل کار پریدم خپل څه چې کم دینو نور څوک په زمیداری څوک په دکانداری څوک په بل څه شل قسمه روزګاری د انسان خپل روزګارونه پریدو راشي دلته چې کم دینن به عوامو دا مسلې د پاره ځا ټیمې حال ته لاړ شم اوغه مسله به د عوامو هم چې دلته راشو مسله حل کیږي نه نو د دې د وجې زمنګ چې کم دی دلته دا ازيري چې کم دنو غم پوره ني کسان نور اغلي اوس په دې جس کې دا کسان پورو اوس هم چې زمنګا دی دلته نا کم دا زمنګ مرګري دی دوی ته بار بار ټلیفونونه درې درې زلو شو او ډیر ریکوست یو تاسو کو تاسو د اجلاس له خامخا راشه اجلاس لرا لو مغه زوړ امام او زړې تراوي او مغه خبرې دی مونږ بیا خپل چغي سوري واله بد دې ټیمه حال نه بوزو او بس بیا بغه خبره ختم شي نو دلته چې کم دینو دا خبرې صرف او صرف چې کم دینو دا زبانی خبرې دي ایس قسم خبرې په حقیقت مانو کې په عملی شکل کې هم ناراضي تنظیم صدر ته د کوم محکمو والا فکر راغلی وزیر چا چا کړي و یاره چې دلته چې کوم محکمې راځي ډیر په کم دغه باندې راځي او هغه محکمې راځي چې هغه سره زمنګړو کار نه که زما د واپډې نه ګیلې نه واپډې راځي نه
که زما دا دغه نه ګیلې د سویګیس نه د سویګیس باندې بلا خبرو شي په وابه یو نشتا ایجوکیشن نشتا چې دا دغه کې چې کوم دی په هیلت کې څوک نشتا ابل یو د سپورتس راغلو په دې ټول وخت کې زما په خیال دا پړومبي زل دلته راغی هغه خپل مشروطي کولا نو دلته چې راشي نو هغه په منګ خپل افسره بیا خرسي اول راځي نو چې راشي نو دلته بیا خپل افسری خي چې ما سره ټایم نشته تاسو خپل اجلاس شروع کړئ ودا خدای بندا دا دلته منګ راځو د کلی له علاقو نه دا دلته چې کم دینو څه د پاسه سل ممبران دي دا هر یو سړی خپل خپل مسلې تا ته بیانې ته په ټوله ورځ دی ته وباسي زستا نوکر نیم ته زما نوکرې ځکه ته زما په ټیکس باندې دلته ناستې نو چې زما په ټیکس ناستې نو ته به دلته ماله ټایم راکې نو زمونږ بدقسمتي دا ده چې زمونږ کم مشر دی نو زه به ده ویم چې د هغه به هم دا ناکامي ده چې هغه له د سرکاري محکمو خلک هم په صحیح ټایم او په صحیح طریقه نه راځي زه به په اخر کې دا ویم د خپلو عوامو ته به دا یو میسج وکړم چې یاره مونږ واقعي د ستاسو په اوټونو باندې پاس شوي یو مونږ راغلي یو مونږ دلته چې کوم دی نو ناظمان یو بیا راځو دلته د تحصیل کونسل ممبران یو ستاسو دا غم ستاسو خبرې ستا چې څه چې کوم تکلیفونه وي څه مسلې وي خو مونږ دلته راوړو او دلته بیان کړو زمنګ چې کوم وست هغه مونږ وکړو خو د ټولو نه غټه خبره دی کې دا ده چې حکومت مونږ د بلدیاتی چې کوم نمائندگان دي دی ته ډیر سپک نظرې کوي دي ته ډیر کم نظر سره ګوري او زما نه دی خیال چې دا څنګه دا دوه کاله تیر شو را روان دوه کاله کې بم زمنګ سم مسله حل شي زه خو دا وایم چې کدا دا زمنګ د پاکستان د حکومت په نظر کې دا بلدیاتی ناظمان یا دا ممبران یا دا سیستم سره اهمیت یا سره فند دي سره نو نو دی له نو په کار چې دی چې کوم دی دا الیکشن کو او دا خلک چې کوم دی نو راوستل ځکه چې زما په خیال به مونږ ډیر ناکامه ناظمان یو زمنګ چې کوم دی نو با د لاسه به چې کوم دی نو اس د خیر خیګړې یا سره ترقیاتی کار اونشي د خپل عوامو د پاره او د دې حکومت د لاسه به مونږ د خپل عوامو ته ډیره ملامت یو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز د یونین کونسل ویلج کونسل بالولی چیرمن ام ډاکټر ابراهیم نامه مې ده او نن اجلاس خو د ایجنډې دا وا چې یو هم ته فندونه نه ملاویږي دویم د مخبرو حوالی ساغه کی خبره وا او دریم چې کوم ناظمینو ته ست سمسایل چې هغه پکې بیان شي ناظم صاحب سمسایل پکې تاسو کوم مو نه هغه پکې سخل شي کنه یره ان شاء الله مسائل خو زمنګ په چنين سبا کمی مسلې دي موږ ته دوه غټي شوګانې دي زمنګ په علاقه باندې اکه یو د ګیس لوډ شټینګ دی او یو د بجلی حواله ده نو ان شاء الله د دوه مسلو باندې خو موږ خو برفور ټول ملګرو زمنګ تایید موکو او ایون مفتی صاحب تمام ویل چې تاسو ما سره ځای د ګیس دفتر پوری او وی ویل چې سبا نه بل ورځ به موږ د ټول د ګیس والا د بجلی والا د ټول اهلکار به راغواړو او دلته به مخامخ په مخامخ تاسو ټول خپل مسائل بیان کوي غوي تا او ان شاء الله خپل مسلې په ديزي حل کو زکه دا دوم نه خلق نه لشي منغو بسې التزو بس هغه خو ډیرو ملګرو لکه ډیسکرج شي وي دي زړونه ما چی وي دي زیات خلک خود اغه د وجه نه راغلي بل من زه ځان والم نو من ته نه لیټر شوی نو څه خطر راغلی خو دا د اجلاس باره کې من نه مفتي صاحب دی دفتر نه من ته کال شوی من په دلی تر رالو نو چې کله من خبري ګو من بخامخه راځو زکه په معنی خلکو اعتماد کړي او دا د خلکو په باندې حق دی چې موږ د دوی دلته आवाज وشت کو خپل دا غوی د عوامو مواقف بیان کو یره مسلې خو خلکیږي په فندونو باندې چونکه اوس موږ سره هیڅ قسمه اختیارات نشته موږ سیوا د دینه د دسخط نه علاوه موږ خپل عوامو له هیڅ نشو کولې په خپل فروچ باندې ملګری موږ هر څه کو لګي منډي مو تاړم کو تحصیلم کو هغه صرف زمونږ د خپل فروچ خبري او باقي ملګری موږ دسې مسائل حل نکړې شو منګه د خلکو ته د حکومت مکمل او شرمولو ځکه ملګری نه د صفایي سه تنظیم شته موږ سره جنریټر به مخکې راتلا غیم را نه واغسته او بس اوس الله خیر بس الله تم کاتري چې الله به مخکې د دینه سکی بس د ټی ایډیا خو به دا خبر ورته وکم چې د اوسه پورې موږ ته هیڅ ټی ایډیا نه د میلاو هغه مفتی صاحب حوالی سویم که هغه له فند من ور کړی یا هغه ته گاډی ایشو دی یا هغه ته پټرول یاغه وای باقي ملګری ټی ایډیا د سره شتنه ځکه موږ د اوسه پورې ټی ایډیا اونلی دا نو د دې خو ملګری
ملګری عوام ته منګه جواب دی هی چې د وسه پوری روپی 500 ثبوت کی چې منګ درغلی یا سټی ایډی منګ درکړي نو منګ داغه عوام ته ویلې شو هیڅ قسمه د سیسنښت دا براینام یو کونسل له او براینام بس دوی کارونه پکې کیږي او دا عوامو کار پکې نشي کیږي یاره د سیس دی یوې محکمې ولم پکې نو کوم چې کار ولا محکمې وي لکسلب د بلدیاتو ولا منګ لجیلا لا راغلی او باقی ایسی سیبه باقی ملګری نه د سویګي سوالو نه د بجلی والو نور نه د پولیس والو نور پکې یو محکمه پکې منګه اونلی دا د صحت والم پکې سوق نو نن سبا د ډینګي غټه ایشو دا نو دا غوی راتک ډیر ضروری و غیم پکې سوق نو ناس زمنګه د ځان د فاره لکه یو سړی وای چې زوړ شم او زما یو مسله دی حل شي نو هغه به د سکیږي چې هغه بذاتی ته ورو راځي نو هغه منډه تړله ملګری دا غی فیسی لګینه ټیک شو کنه هغه ملګری کچا سدی ته وای کی پیښور ته وای تانو ته وای کواب دی ته وای خپل منډه تړله به من کو باقی د ترقیاتی کارونه شو د سپورتس فن شو دا سیمنګ ته هیڅ نه دی لوډ او نه راکړی دی نو زه خلکو ته خواست کوم چې تاسو په هل منګ نه تمه ملري زکه سشتنه تمه الله خلق لري شي صحیح.